شهيد مولانا بوت محمد حماس شهيد سجانا استر جي هديو دم بعد غزو عرود غير استر هزيو شهيد سجانا استر جي هديو شهيد مولانا بوت محمد حماس شهيد سجانا استر جي هديو دم بعد غزو عرود غير استر هزيو شهيد سجانا استر جي هديو زار زما شهيد شهيد جانا هاي فكم لاري قدر دانا زار زما شهيد شهيد جانا هاي فكم لاري قدر دانا شهيد اشنا پر گل بشر زخمي زخمي شهيد مولانا بوت محمد حماس شهيد سجانا استر جي هديو دم بعد غزو عرود غير استر هزيو شهيد سجانا استر جي هديو سلام سلام ستا و غیرات هاي شهيد لاړي تر جنات زار سلام سلام ستا و غیرات و شهادت شهيد یار ډېر ارمان و شهيد سجانا ستر جهاديو شهيد مولانا بوت محمد حماس شهيد سجانا ستر جهاديو دم بعد غزو عرود غير استر شهيد سجانا استر جي هديو زار مولوي پت محمد لالو هاي تلف خوب لكي غالو زار مولوي پت محمد لالو خزان و حال گل گلاب گل دست پر لیو شهید سجانا استر جهادیو شهید مولانا بوت محمد حماس شهید سجانا استر جهادیو دم بعد غزو عرود غير استر هزيو شهيد سجانا استر جي هديو زار شهيد تغالو جنتونا هاي ده جنت كل منزلونا دن دن لا پارا تیر نمال اول جوانی وو
شهید مولانا پاتې محمد حماسه شاهد سو جانان ستر جهدی و دا بدغز وړ و د غر سره هستې و شاهد سو جانان ستر جهدی و زار زموږ د غازی کاروان سالار چینارو زار زمر د غازی کاروان سالارو هاي پهونه دنګل کې چینارو پر دشمن تن درو غصب غازی غازی و شهید سو جانان ستر جهادي شهید مولانا پاتې محمد حماسه شهید سو جانان ستر جهادي د بدر زړه و د غر سره هستې و شهید سو جانان ستر جهادي زار د د بدرس او د ریبم ها ژوندو تګرانو محترم طالب افغان تګران له هرڅه او زړګي وو شهید سو جانان ستر جهادي وو شهید مولانا شاهد سو جانان ستر جهادي و د بدر زړه و د غر سره هستې و شاهد سو جانان ستر جهادي و شاهد مولانا پاتې محمد حماسه شاهد سو جانان ستر جهادي د بدر زړه و د غر سره هستې و شهید سو جانان ستر جهادي قدرمنو اوریدونکو د شهید زمزمه د افغانستان د اسلامي امارت د بادغیس ولایت د دریبو ولسوالۍ د امیر حمزو د کلی د اتل شهید مولوی پاتې محمد حماسي یاته ډالۍ پرمایش کون کی ملګری دی هاری ولکه فضل الرحمن مسافر لا کلا خان باوري لا نور الحق نوري لا جبار جوبير لا امر الدين اناس لا تزغل خادم لا محمد گل خادم کيلان مسافر عبد الحميد مسافر خاص پرمایش کړي فضل الرحمن مسافر ترتیب کړي الجهاد استوديو هلمند مارجا مسؤول ابو خالد